أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. دی آیت کریمہ کے د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د رسالت دعوت دعوی قرآن مجید کے مختلف ہی کلا کلا خو یو صورت کے یو دعوی کلا دوی کلا گنی کلا یو دعوی یو زل ذکری کلا یو دعوی بیا بیا ذکر کی دا دعوه دا د رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم او په دې کې خباست بیانې د بنی اسرائیلو چې دا کوم رسول لے دا الله نو دا خو د دې په کتابونو کې هم د ذکر شته سبارې صحابیات تی چې پائے کې سید او مسلمه هم دا نور به شمیره خلق اغی د مدینه منورې نه د مکې مکرمې نه بهر حبشو ته یو خوا بل خوا تللي دي او چې راغلي دي نو اکثرو دا ویلي دي چې مونږ فلانکي ځای کې کتاب ولید پایک ستاسو شبیه هو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل یعنې بالکل دا داسې تفصیل به پای کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شکل به جوړ کړو دومره پورې هغې خلقو ته علم و یعنی دا سے پٹا خبر نہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت خواص تو ہو تقریباً ٹولو تو معلوم ہوا عوام کم چکم علماء تا نزدیو ناگی ٹولو تو معلوم ہوا خدا انکار باعث آگا حسد دے کم چزم دخل کو بیماری دا اور سوجہ نشتا ولما جاہم و حرکل جدی تراغ رسول من عند اللہ لوی شان والا رسول دا اللہ دے طرف نہ اگر رسول سے ناشنا خبر ہو نہ گئی بلکہ مصدق لما معہم موافق دے دا غسیز چل دی سر دے دی سرا چکم کتابو نے دی قرآن مجید دا غی موافق دے وضاحت پر منگ کلو چا قرآن مہیمن دے چونکہ دی پخپلو کتابونو کے دا اللہ پا کتاب کے دا زان کمے زیادے کلو قرآن دا غی نشان دہی کلو نور ہو قرآن دا غی بالکل موافق دا یا مصدق دا تصدیق کون کی پوانا واخلا مصدق اللہ ما ماہم تصدیق کون کے دا راغی چی دی سر دے تو دی سر سو دی سر توحید موجود ہو اے دا پارا مونگ پیش کرا آیت کریمہ ذریت من حملنا مع نوح انہو کان عبدن شکورا عابدین و شاکرین شہد اللہ توحید تسلیم گیا نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظہورہم کأنہم لا یعلمون دا اوتوا الکتاب و آتیناہم الکتاب دے بارے کی مخ کے مونگ قیدہ ویلے دا اور دا دے علاقے دا دے زمانے دا خلق و تحقیق نہ دے دارا عبداللہ ابن عباس قول لے خلق و تا نہیں معلوم ناغا چاہتا منصوب کہ جی رڈی خط تحقیق کر دے تحقیق دیتے ہوئی چسڑے امہات و تفاسیر اگوری اگر تفاسیر اگوری چاہا عربے جب کی اور دیر پخوانے زمانے کے لیے کلی شوئی نو پے کہ دا ٹول اقوال ملاوی کی سند سرا ایک تفسیر ابن جریر وغیرہ پے کہ ویدا لکھ لی دریں گے البحر المحیط وغیرہ آئے کہ بے لکھ لی بسیط وغیرہ پے کہ بے لکھ لی وجیز کے بے لکھ لی وسیط کے بے لکھ لی امام قرطبی وقف الاحکام القرآن کی لکھ لی تو عربی کتابوں نے لکھی دا علوم القرآن بانے مشتمل تقریباً ہر کتاب دا لکھ لی دی چکلا قرآن مجید کے آتیناہم راضی آتیناہم الکتاب معروف پہلے ماضی معروف
نو مراد هغه اهل کتاب وی چې هغې ایمان راوړي نیکان اهل کتاب او کله چې دا مجهولی اوت الکتابی نو دې نه هغه اهل علم مرادی چا مسلمانان نه وي هغې د الله کتاب هضم کړی نه دی خو دا چا قول نه دی چې دې زمانې کې د چا قول دی او چا تحقیق دی نه بلکې دا د سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما قول دا نور صحابہ و بمی و مگتا معلوم تدا کہ یہ صحابی بو بنیاد دے قرآن مجید دلتا کہ وہی اوت الكتاب نبز من فریق من الذین اوت الكتاب نن بے او ذال دا وشتل ہوتا وی غرزول ماتول النبز والنقص وشتل او ماتول دا یو څیز دی لکه الله فرمایي مونځ وکړه یو سړی وي زه مونځ نه کوم خو ده نبز وکړو نون بې زال د ده هغه کم نبز چې د انسان په لاسو کې او طبیب هغه ګوري هغه دعات سره لیکلی شي نبز دعات سره لیکلی شي پښتانه ورته نوس وایي زما نوس وګوره د دې خو هر څه ګډوډي یعنی نبس ته دی نوس وایي هغه نبس کې مستقل سوزونه وي د حکیمانو تجربې طبیبانو د هغې د حرکت نه هغې د جګر حال معلوموي د زړه حال معلوموي دا اوس خو پوهېږي نه هسې لاس کېږي د مریض باندې د اثر اچولو دپاره لاس والا ونیسی پتہ ورتا نہ لگی چې کم یو نبز دا سره چې پائے باندې پتہ لگی اکثر دا سو گورے اس پتہ باندې لگی سوک به دے غلط نہیں سوک به دے غلط نہیں حالای دا لاس ټول رګونه چې کم دے دا شی نه خی دا یو خاص رګ دے پائے کی خدا یو ځان لفن دے بس په مریض باندې دا اثر چولو دا خطر طریقہ رکھ چې نه بځې والا ونیو ابھی پوئیم نا دا ترمامیٹر دا ایک کار کئی اس دا پاک اصول جوڑ شد ترمامیٹر نو اسن رے آگا نبز دے نن بے دواد دا نن بے دال لے او کل ما دو آہدن دا منگا ویل ولما جاہم او کل ما دو آہدن نبذو فریق منہم بل اکثرهم لا یؤمنون ولما جاءهم رسول او هر کلا چراغ دیتا لوی شان والا رسول من عند الله دا اللہ دا طرفنا تصدیق کون کے دے یا موافق دے لما معهم دا غص چدی سر دی نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب نبذ اغرزو بے عملی اکڑائے وے ڈلے دائے کسانو چی کتاب والا ورکڑ شے ہو نبذ بے عملے تو ہوئی سنگ چرن مسلمانان دا اللہ پا کتاب بے عمل دی تا نبز دے دے کتاب تا دے آیت کریم الان دے تا سو چھے کم تفسیر راخ لے کہ ابن کسیر ہو کہ ابن جریر کہ بسیتے ہو کہ قرطبی کارو حلمانی نو ٹول بدا شعبی او قول لکی شعبی عامر بن شراحیل اگر او قول لکھ قال شعبی هو بین ایدیہم شعبی وی قرآن دی کتاب چکم دے تورات دی لاسو کے دے بین ایدیہم یقرؤونہ دی لولیہم لیکن سنگ چی مسلمانان قرآن لولی دارنگی اقیم خپل کتاب لولی خدای دے کتاب لستو خو انداز جدا دے اغیر وقت کتاب نہ لولی مونگا کتاب اور وخلو الحمد للہ اللہ ذالک اے خود دیواری گریا لڑشی اور کتاب پل رہو باسی چونکہ اگی منس چکی نہ پہ کے رکو سجدہ نہیں زکر ہر یہودی ہیٹ ہم پسر پہ ہیٹ کا سجدہ نہ لگی زم کرے کہ پفیشن پسی زین اور پسند پوئی گیا سو شیر یعنی داغی پموز کی رکو اور سجدشتہ رہنا تو دا ہیٹ داغی پا عبادت کے معنی آنا دے
نغي چوس مولاري نه پولاله باندې بسندي گرا سندي پوه پولاله بسندي گرا سندي يو خپل کتاب وي حال لاي داغي په اصل موس کې رکو او سجدشتا يا مريم اقنطي لربك واسجدي واركع مع الراكعين بني اسرائيل په موس کې قران لحاظ سره رکو او سجده وو اي تر څو خلې داخل کتاب خلو لیخ لیکن نبز العمل بهی پخپل کتاب عمل پر خرخ عمل چی پرید رہتا نبز دا کتاب ویخ یوی دا قول پیش کرده دوین دا سفیان بن عوینا قول پیش کرده ادرجو فی الحریر والدیباج حریر ریخم دیباج نری ریخم دغه خلقو دا خپل تورات ریخمو کې انغاړل دي پښتانه تشکولې وس او ډېر قیمتي غلې ورته اچي دې خلاف ته غلې وي ډېر قیمتي غلې ورته اچي او چر اواخري لو خکول به کې چې تورې وګړه او چې قسم پی خوري نه 500 روپے یا 500 روپے چاله ور کې دی ما د کتاب حق ادا کو دا حق نه رہتا و اللہ تبا کئی عمل لگے بگی دا واسے گرول را گرول نی شروع کلی دا قرآن مجید یو حکم ام نمانی پختانا دی دا خز حکم منی نا پا غم کے و نا پا خادے کے دا اللہ و دا غد رسول حکم منلش دیتا نبز دا کتاب ہوئی ادرجو ہو فی الحریر و الدیباج بعض خلق پدے ڈیر خوشحالی پلان کی جائے کہ قرآن مجید پسرو ضروری کرے زیادہ شو عمر بن عبدالعزیز یو سڑے والے ہو او وجہ داغ دا خود لے وا دے او آئے پخب اللہ سے والے ہو چاہو قرآن مجید پسرو ضروری کرے دلتا ولدی انعام بور گیا کمال لے کر دے کمال لے ورتے تو غل دعوت ور کے جرا ہے ماپٹ کا قرآن دے کتاب نہ دے دا پسرو ذرا و پسپین و ذرا دے لکلو کتاب نہ دے دا زڑکی دا یاد ساتلو کتاب دے دا دا عقیدے و دا عمل کتاب دے یو سڑے چے پا قرآن عمل لگئی تو دا سڑے چے کم دے دے قرآن دا قرآن دا نبز کل دے غرزو لے دے دا دیر یہ رہن کے آیت کریمہ دے سفیان سوئی ادرجو ہو فی الحریر و دیباج وحلو ہو بے زہب والفضا سرو اس پینو باندے کو لے کر دے نا پخوانی کتابوں نے چوک ورے گا نا کتابت والا نئے کہ قیمتی قرآن آگئی چدا آگئی گلو منے صفحہ آخری صفحہ سرو زرو بو بو لگ لی وہ سم دقا چل دے میستے چلر شنا و جدا رنگینی پگی عمل پہ سمر دے تا نبز دا کتاب ہوئی او بیا غلی کی چے ولم یحلو حلالہو ولم یحرمو حرامہ قرآن چے کم سیز تا حلال ویلیو نا غیتا خلق حلالو نوی او چے قرآن کم سیز تا حرام ویلیو نا خلق غیتا حرام نوی وذالک نبزو وذالک نبز الکتاب تا دا کتاب نبز دا غرزول لی دا کتاب بدی خو بیانی کی دیکھے دا بنی اسرائیلو لیکن مسلمانان و عمل ہم نن دغه دے اور ډیر دا سشتا بگی چاگا بوڑاگان شی لیکن ایل قرآن پا ناظر ہم نور دے اگر ٹول نکات قسم پہ اگر خوری اگر اگر گو رہے ورکوٹ گندی سی جی قرآن نبلکار نیشتا دے پا دیر شو صفو کے وڑو وڑو دنو کمرہ صفائی پا دے کے دا قرآن یو پارے لگلی تو قرآن یو پارا با دنو کمرا زی کسنگ گلی گئے قرآن دے کہ خاندار جوڑ گلے دا سدا پارے کی دا جی تعویزی قرآن دے انہیں غارا کی واچا ہو قرآن قرآن دے دا پارا نا دے راگلے قرآن مجید دے دا پارا راگلے چے انسان دا زدہ کی یادی کی پدے عقیدہ و ساتھی و پدے عملو کی دے بل سگار نشتا دارے واجونا غلط تھی کم چے پختنو کی دیخ چلور خور دا کور نو دیگی نو ورسر قرآن مجید کی دی
اگر کہ دنیا کے چلتے ہوئے علم نہیں اسوکی دے ما سر برخ تا سر برخ ستا را مرگ نرست ہوئی ستا پا جون کے ستا لور برخ نشتا اسی لئے قیسے جوڑا کلا دا مرگ برخ میراس تا ہوئی گا تا پا جون کی میراس اور کیا خلق بلا زان لپا زور یو دستور یو قیدہ جوڑا کی وغیل رواج ورگی خلق تا غلط طریقہ دا بعض خلق دا سے گئی چاہا ڈولے اڑی نو قرآن مجید ہے سشی کی نیولی اور ڈولے داغے لان دیتے رہے پنجاب کے دا رسم دے قرآن دے دا پارا نہیں راغ قرآن دے دا پارا نہیں راغ لے چو سڑے دکانداری شروع کی نو قرآن ختم دے ہوگی قرآن دے دا پارا نہیں راغ لے در قرآن فیدی نہیں بے شک لیکن دے دا پارا نہیں راغ لے قرآن دے ہدایت کتاب دے ہدایت میں انسان اللہ آگے اخلی چ دے زان پا گئے پوئے کی جو پوئے شی نوس باقی دا عمل کی پختانہ دا قرآن ندا فیدہ مخلی چکلے انسان ملشی کر نہ اگر کاغ دنیا کے گت نہیں اوڑ لے تو سر تب اوس رکی دے تو دے دا برکت اب اللہ و بخی دے نہ بخی پارام کے نا حضر ایک اب جو گئے کم صحابی سر قرآن تلے مقبرے تھا کم صحابیے چ وہ دے دا نہ سر قرآن مجید ہو دا بدعات تی دا مات کے ختم کے دا نبز دے دا کتاب ابن قیم یوڑے لوے مضمون لکھ لے آخر کی جڑل لکھ نبذو کتاب کورا ظہورہم و تمسکو بزخار فی الحزیان نبذو کتاب کورا ظہورہم یا اللہ دے خلق استا کتاب خپل شاہ ورزول دے نسکی دائے پدائے و تمسکو بزخار فل حزیانی خلق اور تس سنگریزے سب اکواسات سے کسے میسے اکڑی دی بس اگر نو لی پلان کی خوب لی دلے وقتی مات عمر گری او ویڈی اور لے گا نا مسئلے سے کوم لکھو بس راشی پکی چی جی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے تا یو کم تر انا نو تا التا ملشو او صحیح قتل چ سوک ور لو ورو چ سوک دن نوزی نیو معشوم لے کے دے او پاک دا او سنے خبر یا دیکھ تا کال دو خبر یو پاک معشوم ایل تو ورن نواز نا معشوم چ اگا رو وستا نا معشوم بے اوش شو چ اوش کے راغ نے ویل چ زما دے پا اللہ قسمی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے جوان دے رہے او داس جوان دے لگا سنگ چ زوت جوان دے پدی قسم نہ خوری خلق لکه بے وقوف اگے تو سوک سنگ داخل شو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر نہ ہو گیر چا پیر دمر دنگ دیوال لے چ درے سلور انسانان برابر اے تا دن نہ اتلو لار نشتا نا پس کم اور اگے گپ لگئی دا خلق دا دیوال عمر بن عبدالعزیز والے دے اب مولا جانی مسے گپ لگو لے چ نہ زمے والتا نہ لاس روت ازم کے شیخ الاسلام سے ہم ہوئی چاو جی لاس روت چاو لید لیکن سد روک ہوا ہے داغے تاریخ ہو گورا اسم پتہ لگا ہو یہ نہ اگر درے قبر نے چکم دی دلنا داغے نہ دمرا دنگ دے والے چ انسان ہے تو خطے نش دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر تھا داغر و زیتا دا خطل یو لاردا اگا اگا دا کم اچھی گمبت کی اگا چوکٹا دا دا غلار دا اس اگیت نئے دا پاس نلی دیش دا صفائے سترائے کار دا اگی نکی گی دا آلاتو پا ذریعہ وان دے انسان حال دا نشی گزر ہے دا دروغ دی خلقی ہوئی تاریخی دروغ کہ تو دا دروغ دی خلقی ہو حیات النبی نمانی حیات النبی ہر سوک منی اسو ہے کہ یو سڑے دا حیات النبی منکر دے نا منکر نہ منی خواہ استا پشان نہ منی خلق مت ہو کے کہو اختلاف پہ دے کے دے چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کم حیات حاصل لے آیا برزخی دے کو دنیاوی دے علماء دیوبند بھی دنیاوی دے محققین چہ پہ دے حکم دین آگی بھی برزخی دے مطلب اختلاف داو چاہنے کی بھی حیات نشتا
مدا هغه مسائلو کې چې په دې خېټه ډکیږي دا د خېټه مسائل دي دې ته مسائل البطن وایي په دې خو کاروبار روان دی چې یو به د حیات منکري بل به قائلي بس دې خوا جلسه هغه دی جلسه مرد آباد او زنده آباد زما جیب هم ډکیږي ستا هم ډکیږي اقوام سے جنگی حیات شتا لیکن مونگ پائی پوئی گنا بس لنڈا خبر دادا اللہ کتاب شاتا ہو گرزی درو ہو گئی خلق نبزو کتاب اکا ورا ظہورہم وتمسکو بزخارف الحزیانی کسے اوپر این خطر ہے بس تو قرآن و آئے نالتا کہ یو نصاب نے بتا تھا کسے رو بس جدا سی کسے شوی دا کسے یو طرف تک مڑا دا اللہ دے کتاب ہر شے دے دے لان دے تلیخ دے دے رنا کے تلیخ نبدا فریق من الذین اوور زو یو ڈلے دائے کسانونا او تل کتاب آچ کتاب والور کلش ورے دلتا کیا البسائر کتاب دے بسائر زو التمییز فی لطائف الکتاب العزیز دا مجد الدین فیروز آبادی دا کم چی منگا وائیو چی قد جو قالو ایزا آتے نا چوئی نو دا مرادی او تو چی اویلشی دا مرادی دویم جل کے 44 صفحے اگر دا قید لکھ نبض فریق من الذین اوتو الکتاب کتاب اللہ او غرزا یوی ڈلے دا اے کسان نا چی کتاب اللہ کلش ہو ڈل گناہ نا دیکھ لکہ مونگ دلتا کے ناسو دا فریق دا ڈل دا وہ دیکھ سا خلق دیکھوا ناستی اسا دیکھوا ناستی ستا په خیال کې یو سړی دا وایي چې دا ډله مسلمان او دا کافر ده دا به څنګه صحیح وایي غلط وایي که ډلې دغه شانتی نو ټیک ده جماعتونه که داسې نو ټیک ده لیکن دا دومره سمپل مسله نه ده اوس خلک یو بل پسې مونځ نه کوي څوک ویدی مونځ نه کېږي څوک ویدی مونځ نه کېږي دا فرقه پرستی ده او دا گناه ده وغرزو یو ڈلے دائے کسان چی کتاب ولو کلشو سی وغرزول کتاب اللہ دا اللہ کتاب ورا ظہور رستو دخپل شاگان نا کانم لا یعلمون کویا کی دوی اڈو پوئی نا نا پویا خلق سی مشرکان تکا امیین و اغیسر دا اللہ کتاب نو داخل علم دی زد و عنات کرال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا دا حق نے دا سے انکار کو چدا اللہ کتاب او غرزو خپل شاتخ دا کتاب اللہ نے سم مراد دے کم کتاب دے دیکھے دو تفسیر دے یو تفسیر دا ہے چے کتاب اللہ کلشو نو سی او غرزول کتاب اللہ ورا ظہور کتاب دا اللہ خپل کتاب تورات خپل شاتا او غرزو ولے اگی کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارے کی پیشن گوئی ہوا دی چې د خپل کتاب دغه جمله پرې خو دا دې مطلب دا هي دې ټول کتاب شاته ورغو یا د کتاب الله نه مراد قران مجید ده نبض فریق من الذين اوتوا الكتاب او ورغو یو ډلې دا یې کسان چې کتاب ولو کله شو کتاب الله کتاب د الله قران ورا زوره مستو د خپل شاګان نا کانم لا علمون گویا کې دوی پوي نه ینه پوی اسړه دې د جاهلانو کار خپل کو نو کله کله چې جاهلانو سره ته مخامخ شي که نه هغه جاهلان چې پوه یې جاهلانې ښه یعنې علم پکې خو تجاهل عارفانه کوي ښه اصطلاح ده که نه تجاهل عارفانه سړی یې پوه یي خو ځان شپېرېږي ښه چې غږ مه کوه خو دا تجاهل عارفانه دی داسې تجاهل عارفانه چې کوم خلک کوي هغې سره به ته څه کوې قرآن خود لی دیکھو کہ تو عباد الرحمن کے ایک دا عباد الرحمن کار سرے اذا خاطب اوم الجاہلون قالو سلاما دا شان تجاہل عارفانے چکم علماء کئی تو دی اغیت سلام دا متارکت کئی سلام کتر متارکت والے کر تو جاہل نو مراد آغا خلق اخلی چاہ دا پوئے باوجود زان نا پوئے گی دا سڑے ڈر خطرناک یو سړی اودی نو ته به راویخ کې خو چې ویښ یو ځان اودی کې نو بیا وسل کې
بس بیا خو یو حل چې خو مضبوط چونډی ورته ونیسې ویټه کې بل ځال خو نشته. یو سړی بل ته ښیي چې زمونږ دلیل قرآن و سنت اجماع د امت او قیاس ته مجتهد ده. دا ټول ښیي. چې ته راګیر کې ورته دا ثابت کا دا خو ستا لپاره جی نه دی، دا خو د مجتهدینو دپاره ویل دي. ته وګوره اوس یاره دلائل د شریعت څلور دي، دا د مجتهدینو دپاره دي. نو ته مجتهدین پیدا کړی جوړی تاسو هوایې چې اجتهاد مرتبه ختمه شوې ده. مدرسو کې تاسو شاشی خی، نور الانوار خی، حسامی خی، نو تاسو مجتهدین پیدا کوئ که نه دین عالمان پیدا کوئ؟ دا د پوهې باوجود رانی کوي چې کله دلیل مطالبه کې چې قرآن و سنت اجماع قیاس ته مجتهد پیش کا، نو جواب دایي چې نه جی، دا دلایل خود مجتهدینو دپاره دي. نو یو خو وایې چې اجتهاد دروازه بنده ده، او بل طرف ته چې کوم دی مجتهدینو دپاره وی، نو وایې اصله پرېږدي دغه دا تجاهل عارفانه نه کار اخلي. ښه پوهې دی خو ځان نه پوهېږي نه، او دا ځان څنګه نه پوهېږي؟ کانهم لا یعلمون، گویا کې دې اړو پوهېږي نه. دا الله کتاب چې یو سړی شاته وغورځوي، قرآن پرېږدي، حدیث پرېږدي، خپله زمانه کې تورات پرېږدي، انجیل پرېږدي، او دا سړی وسل کوي اوس د هندو مثال دی اوزګار شه نو اندوان چې اوزګار شي څه کوي؟ بس هر چاته پته څه کوي؟ دین په دې بکواساتو کې نه وځي. قرآن باندې چې عمل پاتې شو، په حدیث باندې عمل پاتې شو، نو خلک څه پورې نختل؟ وظیفو پورې، تعویذونو پسې، کوډو پسې، منترو پسې، ځکه دې کې نقصان نشته. دې کې چې کومه ګټه ده که نه څومره، دومره دنیا په هېڅ کاروبار کې نشته. شیخ القرآن غلام الله خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ موږ ته ویل چې دوه کاروبارونه دي، په کې بالکل تاوان نشته. یو هغه دای چې یو ځای کې قبر جوړ کا، او خوب ووینا چې دا بیګا راغلی او ماته وی چې ما وباسه، زه پلانې کار کوم او پلانې کار کوم، دا شهید دی او جنډې پہ ولګو، هلته کې لکه چینی کې ده اوبه اوبه کېده، بس خلک ولې چل ورځي پخپله بیا ستاره وینا ضرورت بنئ، خلک به پخپله دا کرامتونه بیانول شروع کړي، او کاروبار به یې داسې چمکو شي که نه چې زما په خیال دروازې به دوه درې گاډي اخلي بیا ځان له پیسې خلک هلته پوړو غونډۍ پوړه پېژنې سارونه چې پې ګن را غونډۍ که نه، هغه شی ورپسې راغستی پنجرخې پای پیسې غونډۍ، په دې کاروبار کې تاوان نشته. دویم کاروبار د تعویذونو دی چې زه شرطی ادا کار کوم، افلانې شرطی دعا کوي دا چل بکیږي، نو بچ شرط دی ولګو نو بیا خلکو کې خو مغز خوشته نه جاګي. شرط په انسان بس شرط لګی، یو داسې بنی آدم چې هغه د خورو نه پیدایي، په خورو لویږي او خورو نه بځي، داسې حیثیت دا د خدایتوب دعوی کوي. او دا خلک بیا دې سفلی اعمال دی ته وایي، اسفل سفل سین فعلام دا لاندیوالی ته وایي، دا سفلی اعمال دي، دا د رضالت اعمال دي، جادو سیر کوډې منترې تعویذونه دې زمره کې راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به رقیه کولخ، رقیه منې دم، دم اچول، دم بر رسول اللہ علیہ وسلم پر سورۃ الفاتحہ چو، دیکھ دے اجازو مجازو ضرورت نہیں، دار خلق و زان لا آغ دین دے کم چے دا قرآن و حدیث موازی چلی خلاف. رسول اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی چے سورۃ الفاتحہ دا ہر چیز علاج دے، بس ٹھیک دس مرگ نہ سیوا داریں گے. سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق و سورۃ الناس دا بر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماس خوتن ویخ او بے وے بیا وے اخپل لاس کی چوف کرل دوارو کے، او ترکے میں پورے چے بلاس رسیدل اے پورے بے لاس خپل راخ کر کرے چے بیمار و مرض الموت کے انہیں بیاوہ سید عائشہ رضی اللہ عنہ اغیب دموخ، بس قرآن و حدیث کے دقا دینو
نور سجه خو نشته پکې. حدیث کې دا هم راځي چې چا د سورة البقره آخري دوه آیتونه د شپې د ملا سه په ټایم کې وویل کفتا هو دا به د لپاره کافي کېږي. ابن حجر عسقلاني ترجیح دې له ورکړې ده چې کفتا هو دا مطلب چې کفتا هو من اللیل من التحجد من قیام اللیل دے کہ قیام اللیل اپا نسی نو تاگے اجر ورت ملائی گی. ابن قیم دا رائے نخو خیئے غرط کردے دا اگر یہ کفتا ہو کفایت دا مطلب دے چرتا با دشپے تکلیف نرس چی بار کے دا تاویلاتی دا علماء نور قرآن و حدیث کے سشے دا سی نشتر رکھ اگر اوقیو کے دمن کے مخلق و دزانہ روانی کر لی اسم باد خلق باد زنانہ باد نارینہ چتو ارت ہوئے جد فلان کی سڑی بانے نظر لگے دل رے نظر اگست رے نابو یعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما انفقتم من نفقت او نظرتم من نظر دا ډېر جاهل خلق دی دے په نظر او په نظر کې په فرق نه پوهېږي. کم نظر چې دسترګې دا خو زوی سره لیکلی شي او دا خو نن زال دی دا خو منخت ته وایي ویدا جی مولا صاحب دا مولا صاحب دی ته داسې خلقو د خولې چې تا ډوکې را وباسې نه به خود خفه کېږي خبرې به گئی. قرآن و حدیث چې پاتې شي او دې علم پاتې شي نو خلق په دې مصیبتونو کې ونخلي. رقیا دا ټیک ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منورې ته هجرت وکړو اصلاح کېدا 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 نو څه زنانه رالی هغې ویل چې یا رسول الله موږ به رقیا د نملې کولخ وجود باندې هغه سمال پاکس دي څه ورته وایي شرې د شیرې رقیا موږ کولخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کو کہ تاسو کم رقا کول نامہ تو او آئے تو کہا جاہلیت دا زمانی دیا گا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو یو رقیہ وری دا چکم سیو ناغتا ویتا کوا چکم غلطا وغتا دا پری دا لیکن خز دا مول کینا بسوئی پا درخا دا خدای پا درخا دا رسول دا خدای پا درخا دا سلور وارو یارانو اسو شیر ہے درخا سو شیر ترو سمو چې تر ډکشنری کې ونه مونتا چې درخه څه شیره مت درخه دا خو نه عربي لفظ دی نه فارسی دی نه پښتو دی نه سنسکرت دی نه انګریزی دی څه شیره او دا څه شیره چې پټولو کې شریک دی یا د خدای هم درخه ده د رسول هم درخه ده د څلورو واړو یارانو هم درخه ده څه شیره دا قسم سجونه دا غلط دی دا د سحر زمره کې راځي قرآن خی اصل کے دل تک او دے کے داغی شبہم دا او جواب دا شبہم دے شبہ او جواب شبہ دو ذکر کی دل تک اڑیر مفصل آیتون دی وَتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَتَّبَعُوا دا اللہ کتاب شاتو غرزو او روان شدی پاگ سپسے چلو ستلو شیطانانو پا بادشاہ دا سلیمان کے سلیمان بادشاہ ہوگا نا میں ملوکیت ہوئے گا نا دا ملوکیت دمر لوے گناہ رہے چھ بس سوک ملوکیت تین بس آگا ٹول کافر دیا آگے دا جابران ہوئے گا قرآن کی دا سلیمان دا بادشاہ ذکر ہم دے داود ہمشتا ہو تالوت ہمشتا کر مدائی وطر دے حکومت دے نا یو طرز حکومت ته تاکم چې زمونږه رواج د حکومتونو بل دا اسلامي طرز دی دا دغې لیونی شاعر خبره ده چې انګریز پسې روان دی څه غواړي اسلام غواړي انګریز پسې روان دی اسلام غواړي په دې نظام باندې خو اسلام نه راځي تا رکې مې صحیح دی اصل دادا چې ډکټیٹرشپ گناہ دے یو سڑے تا دا سے
مطلق العنان کو چې هر څه غسر دي ودا پدې کې نه ایسو پدې موجوده قوانینو کې همداشته ده د شورا سه حیثیت ته خلکو مسکه بلکه اکثر خدا ہی چې شورا سه کسان میټینګ کې مخالفت کوي نه غریبانو ټارګټ شي سباغي دنیا کې نه ختم کړی دا ملوکیت دومره بد شی نه دی کوم چې خلکو اغستل دا به چا ذهن کې یو خبره راشي بس هغې له هغه یا د هغه تفرد وي یا څه علمي مسله کې څه خویدلی شي بس پهی بیا خلک انخدی نه یو شی جوړ اسلام کی شورائیت ہے اسلام نظام شورائیت اور اسلام کے آگا نظام نہ رہے آخر لو ایزان لبل خواہ مسئلہ زی خواہ اشارہ بزو کما چکل سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین شو داغا تنخواہ سم رہا حدیث کتابوں کی لکھ لے دا مزدور دا دیاڑے برابر تیویر وزیر دیاڑے برابر اسلام کی دا حکومت دغه سوچ دے دا سوچ نہ دے چی او سڑے امیر المومنین دے نکہن دے دا بیت المال چی کم دے انو واکمن دے سوال نہ پیدا کی چرتا اسلام او چرتا دا نظامون دا کم چی دی آغا نظام سوک نہ راولی سوال نہ پیدا کی راوستے نشی اس کو دا کم چی خج مادنے دی اغیم سٹیٹس پسے روان دی دا عالم سٹیٹس گوری چی گاڑے واس رشتہ کی نشتا کراکوری پسری کنا دا شان ٹوپے پسری سوٹڈ بوٹ ڈی کنا دا ٹول بی دی نہیں دا گپ لگی اسے اگی ہم دا انسان دا تیر ٹوپنا دا گا قیمت معلوم ہے آگا سزن نشتا دے دوکو کی مور نوزا قرآن سنت زگے بس پدے عمل کرے نظام دا مونگ نشو بدلو دے یو ذات تے چاہتا اللہ ہوئی کغو غواری دا نظام ببدل شی نور پا جمہوریت بتا سرا والے جمہوریت خصول لائی چکے میں غارت ریڈیر شدہ غیر آئے ہوئی بس اسلامی یا دینی ذہنیت والے جماعتوں نا خود ذرو کالو کے امنا کامیابی گی بلے دا قوم ذہنیت دی سرا نا دے دا سے در مسال کے خٹی دیکھا ملوکیت دمر خراب چیز نہ رہے کدا دمر خراب چیز ہوئے نو قرآن کے بعد دے ملوک ذکر نہ ہو روان شدی پائے سل پسے تتلو تلا اتلو تلون یا تلاوتن لستل بیانول تتلو شیاطینو چی لستل بشیطانانو علی ملک سلیمان پا بادشاہ سلیمان کی شبہ سرا اعتراض سرے اعتراض پر باب کے شبہ دارا چہ تو خود سلیمان تعریف کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سلیمان علیہ السلام تعریف کر دے قرآن مجید کی سورۃ الصاد کے داغت ذکر دے داغت عبادت ذکر دے داغت انابت ذکر دے داغت پلار دے انابت ذکر دے داغید ابتلا ذکر دے تو خود تعریف کے دا سلیمان او حال لائے چھ سلیمان ساحرو جادوگرو در آگے زمانے دا یہود رائے وقت ننم چتاسو بائبل رواخ لے تو پہے کہ دا سلیمان دا نبوت ذکر بنائی بلکہ آگا بطوری او بادشاہ بھئی او آگا بادشاہ چھ دا آگا کار دائی چا بدکارے گئی دارنگے داود علیہ السلام بائبل کے داغا تحریفات چ قرآن داغے مہمن دے خیتا داغا دا اوریا چکم قیسے زمانگ مفسرین لکی دا اوریا چا سلیمان روانو چت بانے کردے دا اوریا خزے برہنو لی دلو اغیر او اختا فلان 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 خاون دے ولم ملکو دا سوشو دا سوشو دا سوشو دا دا اوریا قیسے بائبل کی لکل دا دا اسرائیلی قیسے دا تا حدیث نہ دے دا اسرائیلی قیسے دا دا غی وجہ دارا چی اغی انبیاء معصوم نگنی و اغی سیدنا سلیمان دا سرن نبی نگنی بادشاہ اے گنی صرف بادشاہ قرآن اغا بادشاہ ہم گنی او اغا نبی ہم گنی
قرآن چې ګورې په دې نقطه نظر وګورې دا د معمولی ذات کتاب نه دا اصلاح کتاب ده د دې په یو یو نقطه کې په یو یو لفظ کې معرفت خزانه پر دی ریخ قاتل غواړي سلیمان علیہ السلام ته دی نسبت دغه کړو زمون خلک هم داګی نرستونه دین دا قسم بکواسات کوي سلیمان علیہ السلام په پیریانو باندې بادشاہی وا جمعې چې کوم زمونږ خطبه راځي پې کې 13 جمعه یا داګه نمخ کې ما دې ذکر کړل کنا لهو حافظین سلیمان لمونږ ریح تابع کړو جنات مونږ تابع کړو دا په دمونو نه و چا سره جیو وظیفه وا هغه چا اجازت ورکړو الله ورله تابع کړو ای به اوپی والے سمندر کی بے شمیر کارونه په کول لیکن دا وظیفو وجنو دا الله دا تابع کړو دې دا پارا چې چونکه دا پیغمبران هم دي نظمګه کې چې دن سمره خام مالو او غیر او باسو د قوم د خدمت تبارخ د قوم خدمت به بگو خلق ته به خول چې بادشاہ څنګه پګاری نو خلق ولګي دا غینه بل سګي سه جوړ کړه چې دا جی هغه سره سلیمان سره چې کوم دی نو غوته و پوه خاتم سلیمان او دا ټول حکمت پائے کې او چې کله هغه غوته چې کوم دی روکه شو نو د سلیمان حکومت ختم شو لعنت الله علی الکاذبین دروغ ہے دا ټول کیسې جوړ کړي دي خلکو کتابونه دی پائے کې عملیات سلیمانی پښتو کتاب دی عملیات سلیمانی پیګه بشمیره تعویذونه لګلی او سلیمان ته منسوب کوي په دې چیرې کنده جادوګرو دا خو سم دا کافر ډیر شي دي دا خبرې کوي دا د يهودو خبره وا چې سلیمان ساحر او ته دا غا تعریف کوي نو قران فرمایي نا او وا کفر سلیمان سلیمان کفر نه کړي ته دینه واضح دا معلومیږي چې ساحر کفر کوي سلیمان کفر نہ نکلے ولیکن الشیاطین کفروا لیکن شیطانانو کفر کو یعلمون الناس سحر یعلمون تعلیم بے ورکو خلق تا سحر دا جادو جادو دا مستقل علم دے کا کالا جادیو کپلانے جادیو کپلانے جادی دا علم دے یورپ کے دینور ملکونو کے پدے خلق امفل پی ایچ ڈی اس کی دا علم دے آگے علم پا ذریعے بانے خلق سو کرتوتو نہ گئی علم دو قسم ای یو علم آگئی چا آگا شریعت خود لی اور آگے فیدی یو علم آگئی چا شریعت نہیں خود لے آگا نقصانی کم چا شریعت خی آگے تا علم نافع ہوئی لیکن تا قرآن ہوئے حدیث ہوئے تا علم نافع دے نبی لے دا فٹنگ چلز دا کے دا علم دے و مفید علم دے بلے پیسے پہ خلق گٹ لی شی صحیح کہ یو سڑے ملاوٹ والا علم حاصل گی چہ دا دو سی زنزہ ملو کم یوریا پو بو کے واجم دا غینا پی جولی گی دا علم دے گا دا مفید علم دے کم مزر دے دا مزر دے دا علم غیر نافع نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پناہی غخت دا اللہم انی اعوذ بکا من علم اللہ ينفع یا اللہ تا سر دا غی پوئے نا پناہی غوارم چاہ مفید نہیں دا غیر نافع علم دے سائنس دا علم چی تو یوریا پا دے کے ور شامل اگر پہ ہوگی نا پہ بڑیر زیاد شیو دم را غٹ پہ روے بنی سی اور جی چاہ چولی گتا ور تا پکے ہوئے چاہ دا خنری نا تا تا بس ہوئی بل دے والا نال دا مسلمانان دی زوں دا علم غیر نافع دے غیر مفید علم دے کہ یو سری سر دا علم راشی چې زم مسور دا مسور و تخم دا مسور و رنگ دا پا چھے کے ورگٹ کم کرا نو آگا واقعی دا چھے پشان جوڑی دیش دا علم نافع دے کہ غیر نافع دا نافع علم دے وہ دا سری جیب پڑکی کی کا
سړی یې خو بیړه کېږي خو هغه کوم شی ځان له جوړ کړو من غش فلیس منا یو سړی چې ملاوټ کوي د هغه زما د کامل فرمان بردارو نه نه دی نو فایده خو نه شو فایده دې خلک پیسو ته وایي پیسې نه هغه پیسې چې په هغې الله او د هغه رسول راځي هغه پیسې چې کله د الله او د هغه رسول ناراض شي نو هغه پیسې پیسې نه دي دې خلکو څه چل گو ما کفر سلیمان کفر نو کړی سلیمان ولیکن شیاطین کفرو لیکن شیطانانو کفر کړو یعلمون الناس سحر تعلیم به ورکو خلکو ته د جادو د سحر تعلیم به ورکو د سحر تعلیم چې څوک ورکوي شیطانی کافری زمونږ استاد محترم بدلته کې ډېر سخت تنقید کو ساحران بس میں وہ کہو کر آخر کے بے ویل عجیمہ میان دی وی استاد یہ چکم دیا کوڑ ماری یا ساحری نوی نیت میں نیت تڑم تڑ دخلا سا نیت کوم پدی کافر امام پسے اللہ اکبر انہیں کم سڑے چ کوڑ مار دے خو مسلمان نہ دے دے مسلمان ہے دیرے نہ ہوتے دیکھ دا کفر دے دا خود قرآن فیصلہ دا سے ڈیر شے خلقی دا حرکتو نہ گئی منز نہ گئی ما ڈیر شے لی دیری ڈی چک باچاو کر دلتا اب جماعت کے ہو منز بینہ کہو پوش اب اینا بیو کہ چھے انگور پکار دیو پس یہ لس میں ٹپس پس انگور ہو کرے ٹراغلو زمان گستاز بیو اللہ تپوسو کہ چھے دا پیریانو دا پلارانو چې کوم دی نو انګورو باغونه دي خو چاته راپټ کړه کنه پیریان انګور خوري پیریان نه پیسې پیژني او نه د هغې کاروبار دی دغه په دې تعویزونه په دې کتابونو کې یو شی لیکي د دست غیب وایي عمل برای دست غیب څه مطلب یو داسې عمل چې ته کله هغه وکړې که نه نو تا ته به د غیبو نه غیب بس شہید نہ پوئی گو دا غیب نہ بتا سر امداد کی اللہ غیب و اصطلاح ڈے دا غیبان دی ور سر رکھے جی غیبان دی ور سر تے سنگ وی نے تا تے سنگ کرش دست غیب دا مطلب دے جے دا عمل تو کی نو تا تو پیسے ملاوی چا عمل تو کی اولی کے بالخ لان دے کے نو واقعی سار سر سر پیسے پر دی خو سوال لای چې دا پیسې کوم ځای آیا داسې څه ذریعه شته دی جایز چې پای باندې پیسې ګټلې کېږي سړی دې څه کوي نه پیسې دې راځي سارے مالے که دا دینی بالفرض دا جایز وي نو په کار دا چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر ټولو نه مخکې معلوم ہوئے او سید عائشہ فرمائی چې زمونږ په کور کې به ہفتو ہفتو پورې اور نه بلېدو د خوراک بسنو سوال زمونږ په دې دغه دی چې دست غیب جایز دی بل فرض تا ته وسې پلانی عالم دی شیخ الحدیث کول دا شیخ الحدیث مونږ نه منو ته زمونږ مزاج نه خبر یو داسې کار چې هغه د دین کار دی هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابتول پکاري اچیر څوک کوي غلطی کوي پلان کې شیخ کوي پلان کې شیخ کوي کوي خبرو هم دغه رکه پلانی سره پیریان دی او کوډ رو بس نو ما دا خو عجیبه کار دی دی بلوچستان کې بلا زه تیل دی نو په کار راځي چې لړ شي او پیری هلته یو وزر ووي داسې تیل رو وایي چې اړو مونږ اړو بل چا ته محتاج نه یو سخی سیم جوړه کړې ده ما پلانی سره پیریان دی او پلانې پې مړکه لڑ لو مڑے گا بے دا ہو مونگ لے راکا چو مونگ کہ دے غٹو غٹو خلق پسی لوگے دے مشرکان پہ دیان بس دا ٹول فضولیات تھی بس خلق چے کم دے پا سسپنس کے چولی چیرہ ڈیر لوے سدی بس ایسو سر نشتا دا دا سحر اقسام دی پا اے بارے سے شیطانے کئی پا دے سڑے دا اللہ دوس کی گینا وطب آو دی روان شو ما پائے پسے تت پائے سپسے تتل شیاطینو
چې دستل به شیطانانو والا ملک سلیمان په بادشاہ د سلیمان کې و ما کفر سلیمان او کفر نو کړی سلیمان ولکن شیاطین کفرو لیکن شیطانانو کفر کړو یعلمون الناس سحر خوب خلق و تجادو وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما انزل دا وتبعوا لان داخل کې اشکال ناراضي دلته چې دا تقارير ته ورې د استادانو کنه د دې نه یو شی جوړل وږي دې کې چې سلور شپه ته توجيهات کی او طالبان قلم راوالي را ډز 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 لکه توجيهات غلط توجيهات کوي دلته کې یو توجیه دا کی چې وما اس شی نو نه دل شی په ملکانو باندې چې په بابل کې چې هاروت او ماروت نو بیا ما یو علمانه وزر څنګه لګه بس اوسه وای نو چا جر دغه یو دونه ویل دا دغه دونه ولي دا هو د الله کتاب دی بس خاص مقصد دی دا توجیهات الٹا پلٹا بیان کی نبی بیا دا مشکلات القران دی وکه دا مشکل ما ته وته پوسې څه شه شین کاف لام دې ته وی چې یو د بل په شان دی نو زکه دا غې په جنګلو ګران شي مشکل دغه یې چې یو آیت د بل آیت په شان دی بل فرض څنګه چې غواګانې د یو مخ د بل په شان دی یا ګړې بالکل د یو بل په شان دی موږ خو پایګنه پیژنو چې ما په کې کومه ده ګډبې به کې پیژنې ابا دا جدا کې چې داستا ده دې ته مشکل وای مشکل ګران ده نه بیا ته چې کم ګران وای دا شین کاف لام په شکل کې یو شانتی دي نو اوس دې کې څه مطلب دی دې آیت څه مطلب شو مطلب ما انزلا دا د وتبعو لاندې داخل کا وتبعو ما تتلو شیاطین وتبعو ما انزل علی الملکین په دغه امر کافی دی دې کې به انشاءالله تعویل کو بیا اقول قولی هذا استغفر الله لکم ولسائر المسلمین